संजीदा शेर दे तो भी हमको मजा ही आ संजीदा हुआ है यो है तो संजीदा भी कहर चाहक फैसला उकड़ला नोड़ बशमा कहर चाहक फैसला उकड़ला नोड़ बशमा वल्ला की हिस की दर तपड़े माँ हो पड़ बशमा और जमा द मर्ग द पारा दोमरा इंतजाम मकवा तरा तो हुआ है चिमड़शन बस मर बशमा नजड़ में ग्वाड़ी चिलता सरा हुआ दो कमा खुजमा खजा खपकी गिन सो कमा नजड़ में ग्वाड़ी चिलता सरा हुआ दो कमा खुजमा खजा खपकी गिन सो कमा अवा यवी हमरा तजन न सब मेड़ जोड़ कड़े न से के यो मेड़ द पास बल मेड़ो कमा मुंग जवानी खपल बर्बाद का खलको गटे उके ओ द चा पसर बंदे चि मुंग खबर गटे उके अगर द बल चा पडोले की लाड़ की नास्तला मुंग द मिनी धर्म साल की हसे खटे उके जल बिया बिया निश्ता जल में चिराशी खल्क अल्लाह उबासी दनावे कोर वाला लवा उबासी अवजची दिदन लस्ता कुसे तराशम खल्क से गल न में हवा उबासी पुख्तुन ता पहर लारू तुकल हम दे पकोर के हम दे बारू तुकल ओ पदे खबर दर नडेर खपशम द गुल गमला के दे नसवारू तुकल हाँ वखलाड़ो चे बमुंग वेल चे न पोहेगी उस दा वाड़ दुमर पाखदी पार स पोहेगी او ما ته په خیال باندې جانانه میسیجونه کوه زما بچی په انګریزی زمانه ښه پوهیږي هغې کوټه باندې سادر وخوځو زما یې دلته کې ځیګر وخوځو او چې میزهار ورته د مینې وکړو هغې د غوا په شانې سر وخوځو تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله به کې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی دی او څنګه به د پلار زما رښتینې او سینکارو کې ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې شوی دی زر زر د ځکه ویم چې ډېر ستاسو په لاسونو بړکولو ستړی شوی نو مې درمانې خفه کېږم د کویدن ګوته رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بجی پې غوا واخیسته ما ویل راشه څه ناڅه واخله ما نه زما د مینې زړه واخله نو هغې ویل زړه دې زه په تو بولم ما له یو څو بورې وړو واخله چې مفتې خورې چېرته مزه خو نه ده او زما زړګۍ څه دوپیازه خو نه ده او چې راکوې نو وړی وړه راکوه زما د خوله څه دروازه خو نه ده نہ تاسو د دې ځل لاس می استعمال وی مخ انداګ خلر سره استعمال کی یو ز تاسو باندې یو سیز وی ما تاسو به داسې وی او یو ز ټرایو کوي او لکتی زو وی یار او داسې به وی ښه خلا دی پوله پوله زما کا تو د حلوا دی رالا پخلا کی را کا ہو تا چی جنگ اکڑلو زما سر بی سورا شولی ماویل جوڑ ٹولو مرلا مانا مارا ورا شولی نو زما دی بیا تم پیدا کا چی پا مخ کی لاری او بیا دی شا کا ہو ما ورته ویلی خټکی دی سیر پسو دی ماما ویل پنځوس را گنیش پیته روپے کلو دی ماما ما ویل دا دوڑی تی صفا کا او یو خیراتی دانتی او مال را کا ہو دا ما خو ویلی چی دا حس نا هم زن یریگم دا سیس نشتا چی دا زباتی نا و یریگم نو چی پٹا خدی را خطا کا یا لیشتی نکی جنے مند دی را کا ہو ہر چا بویلی را تتا اگ دو ویخت پریخی دی دا جی نکو پشان دی سم اگ دو اگ دو پریخی دی نو را تا دی ویلی سر کٹا کا اس را نا چرت تختی یو ٹس خورا کا ہو
هغه د یاد شي چې پټو کې د ساګونه کول نو قسمه قسمه درته ما به آوازونه کول چې پلار دې راغو ما به شاکا او لکه د چرګ به مې ویل چې ککا کا هو اخیری شعر دی بس راز چې خپل مینه پریدو لږ ثواب وګټو د آخرت د پاره څه حساب کتاب وګټو راز چې خپل مینه پریدو لږ ثواب وګټو د آخرت د پاره څه حساب کتاب وګټو راز چې خپل مینه پریدو لږ ثواب وګټو د آخرت د پاره څه حساب کتاب وګټو د کور دا ټول خلک پخلا کا نکمې کون شور لا دانیا دې را کا هو نه